homeostasis څه ته وایي دلته کې لیکلي دي the process through which a living organism maintain its internal environment هغه عمل چې د کم په ذریعه باندې یو living organism maintain برقرار ساتي برقرار ساتلو څه مطلب دی برقرار ساتلو دا مطلب دی چې دا چینج کیږي نه د برقرار ساتلو دا مطلب دی چې چینج کیږي نه maintain its internal environment د کې چې دننه څه دي هغه دننه انوایرمنټ د برقرار ساتي مطلب د لیوینګ ارګانیزم دا کوشش چې زما په انټرنل انوایرمنٹ کې څه چینج را نشي څه تبدیلی را نشي دا چې د کوم پروسس په ذریعه باندې دی کوي هغه پروسس ته مونږ وایو هومیوستاسیس ټیک شو دا انوایرمنٹ دوه قسم شو دلته کې اوس په دې بنیاد باندې د انوایرمنٹ څو قسم شو دوا یو د ایکسټرنل او بل د انټرنل په دې بنیاد باندې د انوایرمنٹ دوه اقسام شو یو د ایکسټرنل بل د انټرنل ایکسټرنل هغه انوایرمنٹ دی چې کوم د لیوینګ ارګانیزم نه غیر چاپیره سم دی هغه د ایکسټرنل انوایرمنٹ دی مونږ د انوایرمنٹ ډیفینیشن داسې کوو د سراوندینګ of anything is called its environment the surrounding of a living organism is called that living organism's environment the other living organism environment چې دا غنه غیر چاپیره سم دي که لیوینګ دي که نان لیوینګ دي بایوټیک دي ابایوټیک دي زما په خیال مونږ ویلو ټیک شولا دغه د انوایرمنٹ دی د نه غیر چاپیره نو چې بار څه شي دي هغه د انوایرمنٹ دی ایکسټرنل یو د انټرنل انوایرمنٹ هم دی د په وجود کې د نه چې کوم حالات واقعیات روان دي هغه د انټرنل انوایرمنٹ دی ټیک شولا اوس ګوره په دې ځای کې چینج رالی په ایکسټرنل انوایرمنٹ کې چینج رالی نو چې په دې ځای کې چینج رالی دی به دا کوشش کوي چې په دې ځای کې چینج راولم دلته کې مزه چینج راولم لکه فار ایگزامپل ما دلته کې په ګیلاس کې ګرمي اوبه کېښودې په هغې د پاسه مې سرم کېښودو ګیلاس کې مې ګرمي اوبه کېښودې د هغې د پاسه مې سرم کېښودو بار ماحول دی یخ دې ټایم کې بار ماحول یخ دی که نه بار ماحول یخ دی ما هلته کې اوبه کېښودې دي په 80 ډګري سنټیګریډ باندې بار ماحول چینج دی هلته 80 ډګري سنټیګریډ دی دلته کې 20 یو منه 15 ډګري سنټیګریډ دی یخني ده دلته کې چې کوم چینج دی هغه به د ګیلاس په د دنني انوایرمنټ باندې اثر غورځوي د خبرې نه مطلب دا شو چې دغه اوبه به یخی نو یخیږي به که به نه یخیږي د دې نه دا ظاهره شو چې باراني انوایرمنټ په دنني انوایرمنټ باندې اثر غورځوي نو دغه شانته کې چې کله په ایکسټرنل انوایرمنټ کې څه چینج راشي نو دا چینج به دا کوشش کوي چې د کوم ارګانیزم دا انوایرمنټ دی په دې کې چینج رالی که نه د دغه ارګانیزم انټرنل انوایرمنټ چې کوم دی په هغې کې زه چینج راولم نو ایکسټرنل انوایرمنټ به کوشش کوي چې زه په د انټرنل انوایرمنټ کې چینج راولم اوس چې دا کوم لیوینګ ارګانیزم دی دا مسلمان چې کوم دی دته دا پته ده که زما په وجود کې دننه چینج رالی نو زه لیوینګ ارګانیزم یم زه به ځان مینټین ساتم که دننه پکې چینج رالی نو دا چینج ما د مرګ طرف ته هم بوتلی شي زه مینټین یم لیوینګ یم چینج خو دا هم دی که نه چې د لیوینګ نه ډډ شي نو انټرنل انوایرمنټ که ما زما چینج شو ما د چینج کېدو نه بچ نه کو نو زه به مړ کېږم دا ده ته پته ده د ده دماغ ته هم پته ده د ده په جینز کې دا خبره پراته ده آلریډي نو د دې انټرنل انوایرمنټ دننی انوایرمنټ څه کوي د دې لیوینګ ارګانیزم انټرنل انوایرمنټ څه کوي دا ریزسټنس کوي رکاوټ کاز کوي څه ته رکاوټ کاز کوي دا کوم چې بار چینج راغلی که نه دا چینج وایي چې یاره داسې کار دی چې بار یخني ده ما ته دروازه کولاو که زه دننه درځم هلته هم چینج راولم نو دی ورپسې په دروازه پسې لاک ولګوي تالې کړي ته زما نه دننه راشه څنګه رانه راځي رزسټنس کاز کوي رکاوټ کاز کوي دا کم رکاوټ چې د کاز کو چې د دې د وجې دلته کې د چینج سره نو رالی نو چینج دلته کې یس چینج دلته کې نو چینج دلته چینج رالی خو دلته چینج رانلی ولې چینج رانلی ځکه چې د رکاوټ کاز کو د ورته چې یاره زه تا دننه نه پرېږدم په هره طریقه چې زه به داسې طریقې کوم چې دا چینج بار شوی دا دننه رانشي د ده دې رزسټنس ته مونږ وایو هومیوستاسیس دا یو پروسس دی د هغې پروسس په ذریعه باندې به دی دا رزسټنس کاز کوي هغې ته مونږ وایو هومیوستاسیس ټیک شو لکه فار ایگزامپل دلته کې پیدا شو غټ شو بلا شی جمی او اوړي م تېر کړو په دې خپل ژوند کې م جمی او اوړي بلا شی لیدلي دي که نه د خدای بلا جمی شو اوړی شو جمی شو اوړی شو چینج کېږي دا چینج کېږي په اوړي کې یخني ډېره زیاته سخته ټیک شو شاباس په اوړي کې ډېره زیاته ګرمي موسم ډېر زیات ګرم وي او په جمی کې یخني
اوس ټمپریچر خو بار ستا یو ایکسټرنل انوایرمنټ دی. دلته کې زه ولاړ یم که نه، زما د ګیر چاپېره چې دا کوم علاقه د هر څه چې دي دا د ما ایکسټرنل انوایرمنټ دی. په دې کې اوس چینج راځي چې اوړی 40 ډګري سنټیګریډ ته ختلی، 38 ډګري سنټیګریډ ته ختلی، 41 42 تم خېږي په بعضو ګرمو علاقو کې، او چې جمع شو نو بیا 15 ډګري سنټیګریډ دی، 12 ډګري سنټیګریډ دی. خو که زه په جمع کې ترمامیټر راوالم یا په اوړي کې ترمامیټر راوالم او په دواړو موسمو کې دا ایکسپریمنټ وکړم چې داسې کار دی چې زه خپل دننی ټمپریچر چک کړم چې بار خو ټمپریچر ګرم شوی دی، راشه دننه ګرم شوی دی که نه دی. څنګه چې په ډرم کې بره په ټینکۍ کې اوبه پرتې که نه، نو که بار یخني شوله نو دا اوبه به یخېږي، که بار ګرمي شوله دا اوبه به ګرمېږي. لکه تا به چې په اوړي کې په سره غرمه کې کله د ټینکۍ اوبه کولاو کړلې نو هغه به دونه ګرمې وي تا به ورته لاس نشو نیولی، یاد شي درته، نو هغه به ورته تا ځکه نشو نیولی چې بار ماحول به ګرم شوی و نو ده کې به هغه ګرموالی راوستی و. او اوس یخني ده، سهار چې راپاسې ټینکۍ اوبه کولاو کړه ته ولې لاس وروړه، تا ته به پته ولګي چې څونه یخي دي. بار انوایرمنټ یخ دی نو دننه په دې ټینکۍ کې چې کوم انوایرمنټ دی اوبه دي هغې هم یخي کړي دي. نو دغه شانتې کې ته اوس خپل ټمپریچر چک کړه چې یاره بار اوړی دی 40 ډګري سنټیګریډ دی، ګرمي ده سخته، ته راشه خپل ټمپریچر چک کړه چې دا سیوا شوی دی که نه دی سیوا شوی. نو هغه چې کله ته چک کړې تا ته پته ولګي چې دا دی 37 ډګري سنټیګریډ یا 98.5 ډګري فارنهایټ. ټیک شو. اوس داسې کار وکړه چې جمعې ته انتظار وکړه چې جمع راشي او سخته یخني دغلته کې بار لږ او بلوز ملوز لرې کړه، هر څه لرې کړه چې لږه یخني دې وشي، رپرپی د باندې راشي. صحیح شوله. ایکسپریمنټ دپاره خو بس ناسته سخته برداشت کې، او چې کله د یخني وشي نو اوس دغه ترمامیټر راواله د ژبې د لاندې کېده او خپل ټمپریچر چک کړه. اوس به هم دا 37 ډګري سنټیګریډ وي. نو اوس به ته دلته کې سوچ کې که تا کې دماغ وي نو ته به لږ سوچ شروع کړي. سوچ به دا شروع کړي چې یاره ما په سخته ګرمۍ کې هم دا میچ کړی او 37 ډګري سنټیګریډ و، اوس مې په سخته یخنۍ کې میچ کو اوس هم 37 ډګري سنټیګریډ دی. دا بار ماحول خو د دې مطلب دا شو، د دې خبرې مطلب دا دی چې د دې بار ماحول په ما باندې څه اثر نشته، دننه چې زما کوم ټمپریچر دی خو هغه شانتې کې پاتې دی. دلته به ستا بیا دماغ رایخ شي او کار به شروع کړي چې ته به وایې ښه دا زما په وجود کې دننه یو پراسس کېږي، هغه پراسس ته مونږ وایو هومیوستاسیس، او دا پراسس د لیوینګ ارګانیزم د بقا دپاره لازمي دی چې دی ژوندی پاتې شي، چې په دې کې دننه چینج را نه شي. ځکه چینج انوایرمنټ کې لیوینګ ارګانیزم دننی وجود نه چلیږي، هغه د یو سپیسیفیک رینج ورکړی چې ته په دې ځای کې چلیږي. د هر ارګن ځان له ځان رینج ډیټیل کې به وروسته وایو. په خبره باندې پوه شوي. نو هومیوستاسیس هغه پراسس دی چې د هغې په ترو باندې که ایکسټرنل انوایرمنټ کې هر څنګه چینج راشي دی به کوشش کوي چې زه په خپل انټرنل انوایرمنټ کې چینج را نه ولم، دی به رزسټنس کاس کوي. نو د کوم پراسس په ترو باندې چې دی دا رزسټنس کاس کوي دې ته مونږ وایو هومیوستاسیس.